Grandes da Kaunku, assalamu alaikum. Atam lecture ki nan mang tasu re wana me mauzu laru tanasub. Tanasub. Nan mang tasu tanasub wish tanasub chishtawai. Tanasub de dwao nisbatuno masawat ta che wai tanasub wai. Yani waqt che dwao nisbatuna masawi wai. د همدغه مساواتو ته مونږ تاسو شی وایو تناسب وایو. فرضاً که زه په دې شکل دوه نسبته ولرم، یعنې په دې شکل سره دوه نسبته وي چې دا یو نسبت یې فرضاً A پر B، A پر B یو نسبت وي، A پر B یو نسبت دا مساوي د یو بل نسبت سره، یعنې C پر D په دې شکل سره. او دوه دانې نسبتونه چې A پر B فرضاً یو سی بر ډي، د دې دواړو مساوات مونږ څه شی وایو؟ تناسب ورته وایو. یعنې دا دواړه باید څه شی مساوي وي. فرضاً که زه ولیکم چې دوه پر درې د دې شکل سره، یعنې دا مساوي وي په څلور پر شپږو سره، یعنې دا دواړه څه شی دي؟ مساوي دي. که زه چېرته دا اختصار کړم، دوه پر درې کېږي چې دا هم دوه پر درې ده، یعنې دا دواړه څه شو؟ دا یو نسبت شو، دا بل نسبت. د دوالو مساوات ته چې وایي مونږ تاسو تناسب وایو، چې دا شو یو تناسب. په تناسب کې دغه اے او ډی ته، دغه اے او ډی ته، یعنې د اول نسبت صورت او د دویم نسبت مخرج، د دوالو ته چې وایي؟ طرفان ورته وایي. یعنې که دلته ولیکم چې اے پر بی دا مساوي په سی پر ډی سره په دې شکل سره، نو دغه ته چې وایي؟ دغه ته طرفین مونږ وایو، طرفین. او دې ته چې وایي؟ وسطین وایي. طرفین وسطین، چې دا ډېر مهمه ده، باید زده کوونکو چې دا تاسو په یاد ولرئ چې دې دغه مقدار ته چې وایي؟ یعنې د اول نسبت صورت د دویم نسبت مخرج، دې دواړو ته طرفین وایي. او د اول صورت مخرج دویم نسبت صورت ته چې وایي؟ طرفین وایي. یعنې که زه ولیکم همدغه مثال چې دوه پر فرضاً څلور، فرضاً زه لیکم دوه پر پنځه، دا مساوي به د څلور پر لسو سره، دا څه شو؟ یو نسبت، یو تناسب شو. یو نسبت دا ده، یو نسبت دا دواړه مساوي ته څه وایي؟ یو تناسب ورته وایي. یعنې دې ته څه وایي؟ طرفین ورته وایي. دې دوو او لسو ته څه وایي؟ طرفین. او دغه پنځو او څلورو ته څه وایي؟ وسطین. یعنې دې ته وایي طرفین او دې ته هم وایي وسطین. طرفین وسطان، چې دا ډېر مهمه ده، باید چې دا تاسو په یاد ولرئ. تناسب مونږ په یو بله طریقه هم ښیو، یعنې داسې هم ښودلی شو چې A پر B معنا ورکوي. دا A دوه نقطې B، یعنې دا معنا ورکوي A پر B، دا مساوي وي پر C دوه نقطې D. یعنې مونږ کولی شو تناسب هم په دې طریقه باندې وښیو او هم په دې طریقه باندې، چې دې ته په داسې شکل سره بیا دې اول حد او اخر حد ته څه وایي؟ طرفین ورته وایي. دې ته څه وایي؟ طرفین. او دغه دوه حدو ته، یعنې بي او سي ته څه وایي؟ وسطین. طرفین وسطین. ګرانو زده کوونکو، په تناسب کې چې مهمه دي، د تناسب خواص دي، باید چې مونږ د تناسب خواص وپېژنو. نو راځو دې ته چې تناسب خواص کوم کوم دي، دې تاسو ته یو بېل بېل لیکم. خیا یو سوال به تناسب کې کار وکړو چې ښه پرې پوه شئ. تناسب فرضاً زه لیکم چې درې پر اووه څه شی دی؟ یو تناسب شو، یو نسبت شو. دا مساوي وي فرضاً زه لیکم چې شپږ پر څوارلس، څه شی شو؟ یو تناسب شو. چې په تناسب مونږ څنګه کوم وخت کې کولی شو چې وګورو چې دا تناسب دی که نه دی؟ یو مهمه هغه دا دی خاصیت چې باید مونږ تناسب معلوم کړو چې دا تناسب دی که نه. د طرفین وسطین ضربه که چېرته دواړه مساوي شو، تناسب دی که نه؟ تناسب نه دی. ازم دې مثال کې مثلا طرفین، اول طرفین ضربه درې ضرب د څوارلسو، دا باید چې مساوي شي د وسطین سره، یعنې اووه ضرب د شپږو، اووه ضرب د شپږو چې درې ضرب د دوه، درې ضرب د څلورو کم کېږي؟ دولس، یو سل. او درې یو، درې او یو څلور، دوه څلوېښت. او چې زه کله ضرب د هغه کوم هم دوه څلوېښت کېږي. له دې څخه دا مساوي معلومېږي چې دا هغه شی ده، دا یو تناسب دی. ځکه تناسب دی چې طرفین، اصل ضرب طرفین شو، هغه مساوي شو د اصل ضرب
وسطاً سره نو موږ په دې طریقه باندې کولای شو چې تناسب چیکو معلوم کو. اوس به راشو خواصو ته. فرضاً اول خواص که په دې شکل موږ یو تناسب ولرو چې اے پر بی مساوي سی پر ډی، دا یو څه شو تناسب شو. اولینی خواص چې مخکې هم ما ویلي چې د دې دواړو حاصل ضرب طرفین مساوي شو، باید حاصل ضرب وسطین سره، یعنی اے ډی دا څه شو طرفین شو، یعنی اے ډی دا باید مساوي شي د بی سی سره، یعنی دا خاصیت باید څه وشي تناسب ولري. مثال که زه ولیکم دوه پر درې، مثلا دا یو اگزامپل مثالی، دوه پر درې مساوي شي په څلور په شپږو، ساده مثال. باید د دې څه شي حاصل ضرب طرفین مساوي شي په حاصل ضرب وسطین سره، یعنی دوه شپږ دولس مساوي شي درې څلور دولس. دا یو خواص شو، دا خواص شو چې باید تناسب دا خواص ولري. دویم خواص کې وایي که چېرته موږ د طرفین ځای بدل کړو یو نوی تناسب لاسته راځي. فرضاً زه د څه شي کوم د طرفین ځای بدلوم، مثلا لیکم چې اے دا ډی اے ته راولم او دا اے د دې ډی په ځای راولم، یعنی لیکم چې ډی پر بی مساوي شي د سی پر اے سره، یعنی ما څه وکړه طرفین ځایونه مې بدل کړو، ډی مې دلته راوس او اے مې د ډی په ځای راوس. نو دا هم یو نوی تناسب لاسته راځي چې باید دا څه شي یو نوی تناسب لاسته راشي، یعنی دا خاصیت څه وکړي صدق وکړي، یعنی څه شي ډی اے مساوي شي د بی سی سره. فرضاً همدغه مثال که زه ولیکم چې دوه پر درې، فرضاً زه د هغه ځایونه بدلوم د اے او ډی، یعنی شپږ د دوه په ځای دوه د شپږو په ځای راولم، لیکم چې درې شپږ پر درې مساوي کېږي د څلور پر دوه. دلته چې زار کوم شی کېږي دولس مساوي د دولسو، عملا تاسو وینئ. ښه، دا و دویم خاصیت. راځو درېیم خاصیت د تناسب. دریم خاصیت که چېرې د وسطین ځایونه بدل کړو، بیا هم تناسب کې که هماغه تناسب یې تغییر نه راځي، که تناسب نو بل تناسب تشکیلیږي. یعنی زه وسطین ځایونه بدل کړم په دې کې، یعنی زه ولیکم چې اے پر بی مساوي وي په، یعنی د دې وسطین ځایونه بدلوم، سی چې ده د بی ځای ته راولم، بی د سی ځای ته بیایم، یعنی لیکم چې صحیح شو، یعنی همدغه تناسب کې زه لیکم سی د هغه ځای ته لیکم. فرضاً که زه اول د هغه ولیکم تناسب خپله ولیکم، مثلا اے پر بی مساوي شي سی پر ډی، نو زه دلته چه کوم که د ځایونه بدل کړم، یعنی د بی او د سی ځایونه بدل کړم، که زه ولیکم چې اے پر سی مساوي شي د سی بر بی سره، یعنی سیم بی د سی ځای ته بیا بی بر ډی په دې شکل سره، بیا هم یو تناسب لاسته راځي. فرضاً که زه ولرم چې یو بل مثال درې پر څلورو دا مساوي کېږي په شپږ پر اتو، داسې یو مثال ولرم، که زه د دې ځایونه بدل کړم بیا هم دا هم یو تناسب دی. خو که زه چېرته د دې هغه ځایونه بدل کړم بیا هم یو نوی تناسب لاسته راځي، یعنی که زه ولیکم چې درې د شپږ دلته راولم او د شپږ هلته بدل، یعنی درې پر شپږ مساوي شي په څلور پر اتو، بیا هم چه کېږي، یعنی دا دواړه مساوي کېږي. که زه ولیکم درې څلور درې ضرب د اتو څلېرشت، دا مساوي کېږي په شپږ څلور څلېرشت په دې شکل سره، یعنی یو نوی تناسب لاسته راځي. څلورم مثال، که زه چېرته دا اطراف معکوس، یعنی تناسبونه شی کوم دواړه معکوس کوم، بیا هم یو تناسب لاسته راځي. فرضاً که زه ولیکم چې اے بر بی مساوي سی بر ډی، دلته شی کوم د هغه معکوس کوم، بیا هم یو تناسب لاسته راځي. یعنی که زه ولیکم چې بی بر اے مساوي کېږي په ډی بر سی سره، په دې شکل سره هم بیا هم شی کېږي یو تناسب لاسته راځي. فرضاً که زه ولرم چې پنځه پر اتو دا مساوي کېږي په لس په شپاړسو، فرضاً داسې یو مثالي، که زه د دې ځایونه بدل کړم بیا هم یو نوی تناسب لاسته راځي. فرضاً که زه دا دواړه معکوس کړم، یعنی ولیکم چې اته پر پنځو مساوي کېږي په شپاړس پر لسو، یعنی دا شکل لاسته راځي.
دا چې کله زر کا منو کېږي چې 15 لاس اتیا مساوي کېږي په او 15000 د 14 بیا هم څوکېږي اتیا ان دا و سلورم خواص د تناسب رازو پنځم خواص ته پنځم خواص کې چې دی پنځم خاصیت که چېرته موږ په دې شکل سره یو هغه ولرو تناسب چې اے بر بی دا مساوي شي په سي بر ډي سره که چېرته موږ دا مخرجونه راواخلو د صورتونو سره جمع کړو بیرته په خپلو مخرجونو ولیکو نو بیا هم یو تناسب لاسته راځي څه رقم مثال کې واضح کوم یعنې که زه دا راواخلم چې اے څه شی وکړم دا مخرجونه جمع کړم یعنې اے جمع بی بیرته په خپل مخرج سره ولیکم په دې شکل سره مساوي شی وکړم سي جمع ډي بر ډي یعنې بیا هم یو څه شی کېږي یو تناسب لاسته راځي مثال یې دلته لیکم مثال که زه ولرم چې فرضاً درې پر څلورو دا مساوي کېږي شپږ پر اتو یعنې دا څه شو یو تناسب دی که زه چېرته دا عملیه په اجرا کړم بیا هم څه لاسته راځي یو بل تناسب لاسته راځي یعنې که زه ولیکم چې درې جمع بیسو د څلور یعنې د هر یو نسبت مخرج راخلم د صورت سره جمع کړم بیرته په خپل مخرج ولیکم بیا هم یو تناسب لاسته راځي په دې شکل سره یعنې درې جمع څلور بیرته په مخرج لیکم څلور مساوي اته جمع شپږ یعنې اته جمع شپږ بیرته مخرج څو ده بیرته اته په دې شکل سره چه لاسته راځي یو بیا هم یو تناسب لاسته راځي دا مساوي کېږي دا چې زه جمع کړم کېږي اووه پر څلورو مساوي کېږي په اته دوه څوارلس پر اتو دا چې زه کله زر کړمه کېږي اووه څلور اووه اته اووه نهس اته اووه شپږ پنځوس او دا چې هم جمع کړم څلور شپاړس یو سل یو څلور او یو پنځه په دې شکل سره چه شو یو بل تناسب لاسته راغی پنځم بل خاصیت شپږم خاصیت چېرته موږ دا مخرجونه راواخلو د صورتونو څخه یې منفي کړو بیرته په خپل مخرج سره ولیکو بیا هم یو تناسب لاسته راځي یعنې که زه ولیکم چې اے پر بی مساوي په سي پر ډي سره یعنې زه دا پر مخرجونه راخلم د صورتونو څخه منفي کوم بیا هم یو تناسب لاسته راځي یعنی که زه ولیکم چې اے منفی بی بر بی دا مساوي کېږي په سي منفی ډي پر ډي سره یعنې دا خاصیت څه شی دا خاصیت په تناسب کې شته که چېرته موږ صورتونه راواخلو مخرجونه راواخلو د صورتونو څخه منفي کړو بیرته په مخرجونه ولیکو بیا هم یو تناسب لاسته راځي مثال فرضاً که زه ولیکم چې اته پر پنځو مساوي پر اووه پر فرضاً شپاړس پر لس په دې شکل سره یو څه یو تناسب وي دا خواص پرې عملي کوو یعنې که زه ولیکم چې اته منفي پنځه پر پنځو مساوي کېږي دا پر شپاړس منفي لس پر لس یعنې دا مساوي کېږي اتو نه چې پنځه لاړ شي درې پر پنځو مساوي کېږي د شپاړسو نه چې لس لاړ شي شپږ او د لاس خپله یعنې موږ عمل ګورو چې دا څه شو یو بل تناسب تشکیل شو رابه شو اخرني هغه ته خاصیت ته د اخرنی خاصیت څه وایي په تناسب کې اخرنی خاصیت فرضاً که موږ چېرته ولرو چې اے بر بی مساوي سي بر ډي په دې شکل یو تناسب وي موږ ته وایي که صورتونه صورت د صورت سره جمع کړو مخرج د مخرج سره جمع کړو یو بل نسبت لاسته راځي چې هغه نسبت چې دی د دې هر یو د دې دواړو نسبتو سره څه کوي یو تناسب تشکیلوي یعنې که زه راواخلم چې دا اے جمع سي صورتونه یو د بل سره جمع کړو مخرجونه هم یو د بل سره جمع کړم یعنې ولیکم چې بی جمع ډي دا یو نسبت تشکیلوي کله چې دا نسبت چې تشکیل شو دا هم د دې سره یو تناسب تشکیلوي هم د دې نسبت سره چه کوي یو تناسب تشکیلوي یعنې مثال
فرضاً که زه ولرم چې یو ساده مثال درې پر څلور دا مساوي د شپږ پر اتو سره یو اسانه او ساده چې یو تناسب دی ده. که زه چې دا صورتونه راواخلم د صورت سره مخرج راواخلم د مخرج سره جمع کړم یو تناسب لاسره چې هغه تناسب د هر یو د دې نسبتو سره چه کوي یو بل تناسب تشکیلوي. یعنې دا مساوي کېږي په که زه صورتونه جمع کړم یعنې درې جمع شپږ او څلور جمع اته چه شو نه پر دولسو نه پر دولسو چه شو دا یو نسبت شو یو نسبت لاسره دا نسبت د دې سره چه کوي یو بل تناسب تشکیلوي. کله چې تناسب تشکیل کو په دې شکل سره دا چې ده اوس د هر یو د دې سره یو بل تناسب تشکیل یعنې که زه ولیکم چې درې پر څلورو دا مساوي کوم په نه پر دولسو دا چه شو یو بل تناسب شو. دا دواړه چه دي تناسبونه دي. یعنې که زه حاصل ضرب طرفین او حاصل ضرب طرفین حتما مساوي کېږي د حاصل ضرب وسطان سره. یعنې که زه ولیکم چې درې ضرب د دولسو شپږ دېرش مساوي کېږي څلور ضرب د نهو شپږ دېرش ګورو چې چه شو یو بل تناسب یې تشکیل کړو. اوس که زه دا همدغه نسبت راواخلم د دې سره یو تناسب تشکیل کړم بیا هم یو تناسب تشکیلوي. یعنې که زه راواخلم چې شپږ پر اتو دا مساوي کېږي نهه پر دولسو دا هم چه دی یو تناسب دی چې زه دا ضرب دې کړم او دا ضرب دې کړم حتما به چه شي ده مساوي شي. ګرانو زده کوونکو ستاسو نه هیله ده چې دا تناسبونه او دا تناسب چې دی ښه تمرین وکړئ. دا خاصیتونه ډېر مهمه دي حل سوالاتو کې ترینه استفاده کېږي. باید دا تاسو په دقیقه توګه باندې کار وکړئ او څو څو وارې تمرین کړئ. او لطفا شاګردانو دا زموږ ویډیوګانې وګورئ سبسکرایب یې کړئ او استفاده ترینه وکړئ او نهم لیکچر تعقیب کړئ.